بسم الله الرحمن الرحیم کچیر ته تاسو یوټیوب چینل لری نو تاسو باید دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ اوسی ځکه چې دې اپلیکیشن په واسطه باندې تاسو کولای شئ چې معلومه کړئ چې تاسو په ویډیوګانو باندې کمنټ کړئ سمره ویډیو لیدونکو دي همدارنګه ټول ویډیوګان چې تاسو کومې کړې دي په یوټیوب چینل کې تاسو کولای شئ چې دغه لیدونکو معلوم کړئ یا هر ویډیو تاسو وګورئ چې د سمره مخکې تلیا سمره کسانو تلیا کتلې ده یا د دې پرفارمنس سمره ده همدارنګه تاسو کولای شئ چې انالیټکس وګورئ ته ویډیو سمره لیدل شوی ویډیو په کوم وخت کې لیدل شوی چا لیدلې په کوم ځای کې لیدلې کوم هیواد نه ډېره لیدل شوی دغه هر څه تاسو کولای شئ ډېر په اسانۍ سره یې معلوم کړئ دا اپلیکیشن ډېر زیات مهمه ده البته په کمپیوټر کې خو یوټیوب سټوډیو تیار شته دا کریټر سټوډیو یا یوټیوب سټوډیو خو په موبایل کې هم تاسو کولای شئ چې خپل موبایل خپل یوټیوب چینل هغه مکمل سټیټسټیک یا انالیټکس مکمل وګورئ یا کومنټ چا کړی وي تاسو کومنټ ته جواب ورکولای شئ همدارنګه لیټیسټ ویډیو چې کومه تاسو پوسټ کړې وي د هغې پرفارمنس کتلای شئ چې څومره دقیق کتل شوی ده البته څومره ایوریج ټایم یعنی څومره خلکو هغه ایوریج ټایم څومره دی چې خلکو کتلی دی لیدونکي څومره دي کومنټ ورباندې چا کړی ده هغه هر څه مسایل په دې اپلیکیشن کې موجود دي زه راځم خپل موبایل ته تاسو ته ښایم چې د انسټالولو طریقه یې څنګه ده او دا به څنګه تاسو خپل یوټیوب سره کنیکټ کوئ ښه نو په موبایل کې تر ټولو لومړی تاسو ته ښایم چې څنګه کولای شئ چې دغه وای ټي سټوډیو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ د هغې لپاره به تاسو پلی سټور ته راشئ په دې کې به وای ټي سټوډیو ولیکئ ګورئ دغه اپلیکیشن چون مخکې له ما ځان سره انسټال کړی دی نو په دې خاطر باندې ماته د اوپن آپشن راکوي نو زه راځم تاسو ته دغه د اپلیکیشن طریقه درښیم زه راځم وای ټي سټوډیو باندې کلیک کوم ښه په دې کې ماته د یوټیوب هغه نوم ښیي همدارنګه سبسکرایبر ښودل کېږي بیا له هغې وروسته د انالیټکس دی لنډ راپور موږ ته ښیي چې لاسټ 28 ډیز کې څه شی شوي دي یعنی تېرو اتو ورځو کې څه شی شوي دي واچ ټایم څومره دی ویو څومره دی همدارنګه نوي سبسکرایبر څه شی دي ښه په دې کې لیټسټ ویډیو پرفارمنس موږ ته ښودل کېږي چې ستاسو دغه تېره ویډیو پرفارمنس څنګه دی لیدونکي څنګه دي ایوریج ویو ډیوریشن څومره دی همدارنګه واچ ټایم یې دلته ښودل کېږي د هغې لاندې موږ ته ویډیوز ښودل کېږي چې ستاسو ویډیو کوم سکیجول دی یا مثلا کوم ستاسو اوس پوسټ کړی یا تېرې کوم ویډیوګانې دي په دې کې درته لنډ ښودل کېږي او په آخر کې کومنټ تاسو ته ښودل کېږي چې کومنټ کې تاسو څه شی لیکلی ښه که چېرته تاسو په دې درې کرښو باندې کلیک وکړئ په دې کې موږ ته نوي آپشن راکوي ویډیوز ستاسو ټولې ویډیوګانې به په دې لیست کې تاسو ته ښودل کېږي تاسو د هرې ویډیو تاسو له دې نه هغه ویوز همدارنګه واچ ټایم ټول له دې نه کتلی شئ که چېرته زه راشم په دې ویډیو باندې کلیک وکړم په دې کې ماته ښودل کېږي چې لیدونکي څومره دي کومنټ ورباندې څومره شوي دي لایک شوي څومره ده همدارنګه ډیس لایک څومره شوي ویډیو پرفارمنس څنګه دی همدارنګه لاندې کومنټ ښودل کېږي چې کوم کمنټ شوي دي او چاته مو ځواب ورکړی څوک پاتې دي ښه له دې نه زه بیک راشم بیرته ښه همداسې تاسو کولای شئ د ټولو ویډیو هغه لیدونکي همدارنګه واچ ټایم وګورئ که بیا راشم په دې درې کرښو باندې کلیک وکړم ماته پلی لیست ښودل کېږي ستاسو په یوټیوب چینل کې څومره پلی لیست تاسو جوړ کړی دی هغه په دې کې مکمل تاسو لیدلی شئ له هغې وروسته زه راځم چې دې درې لاینونو باندې بیا کلیک کوم په دې کې موږ ته کومنټ آپشن دی کومنټ ستاسو په کوم ویډیو باندې کومنټ شوی دی تاسو کوم یو لایک کړی دی کوم یو تم جواب ورکړی کوم یو پاتې دغه ټول په دې کې تاسو ته ښودل کېږي او تاسو کولای شئ چې کوم کومنټ تاسو نه پاتې تاسو ورته ځواب ورکولای شئ بیا راځم په دې درې لاینونو باندې کلیک کوم په آخر کې موږ ته موږ سره انالیټکس دی انالیټکس کې تاسو ته ښودل کېږي چې تاسو لیدونکي څوک دي څومره واچ ټایم لرئ څومره لیدونکي لرئ څومره ایوریج ویو ډیوریشن لرئ سبسکرایبر مو څومره دي همدارنګه هر ویډیو څومره لیدل شوی دی او ستاسو آډینس څوک دي لیدونکي مو څوک دي میل زیات دي فیمیل زیات دي ایج څومره دی همدارنګه ټاپ جیوګرافي افغانستان پاکستان سعودي عربیه همداسې نور هیوادونو چې کوم ستاسو ویډیوګانې پکې لیدل شوي نو هغه تاسو ته ښودل کېږي پلی لیست دی همدارنګه انټراکټیو کنټینټ دی ډسکوري ده یعنی هر څه تاسو کولای شئ چې له دې دین انالیټکس نه ډېر په اسانۍ سره د خپل یوټیوب چینل مکمل انالیټکس وګورئ چې تاسو یوټیوب چینل څومره سبسکرایبر ویوز واچ ټایم هر څه تاسو له دې دین ډېر په آرام سره کتلی شئ ښه نو دا و د وای ټي سټوډیو هغه معرفت چې وای ټي سټوډیو د سب خاطر باندې استعمالیږي انسټالیشن طریقه څنګه ده کېدای شي د ډیرو لپاره دا مهمه نه وي ځکه چې یوټیوب چینل چې ونه لري دې ته اړتیا نشته که چېرته یوټیوب چینل لري نو دا یو تر ټولو نه یو ښه اپلیکیشن دی تاسو لپاره انسټال یې کوئ او خپل د یوټیوب چینل هغه مکمل انالیټکس ویډیوز کومنټس پلی لیست هر څه تاسو له دې نه کتلی شئ که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ همدارنګه که چېرته یوټیوب چینل ته نوی راغلی یاست یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ نو اوس لپاره ښه وخت ولرئ.